که دې غاړه راکړه چې به دې پرې کم شي زما اوښکې به په سترګو کې لږ تم سي. ټولو مشرانو ته او خاص کر د موږ ملګري زلمي شاعران چې کوم د دیر نه راغلي دي او صوابۍ نه راغلي دي، محبوب جان، اکبر جان، عابد ملنګ صاحب او د هغه سره چې چوري ملګري دي رؤف منډان صاحب، غلام فرید صاحب، د ټولو نامونه اخیستل ډېر ګران دي. یو څو مختلف شعرونه دي. دا نه چې ستا د خپلولو طریقه نه راځي، دا نه چې ستا د خپلولو طریقه نه راځي، ما ته د خلکو غوندې چل ول او دوکه نه راځي. دا نه چې ستا د خپلولو طریقه نه راځي، ما ته د خلکو غوندې چل ول او دوکه نه راځي. داسې سبق ورته میلاو شو د افغان د لاسه، بیا به په ټول عمر کې دلته امریکا نه راځي. دا نه چې ستا د خپلولو طریقه نه راځي، ما ته د خلکو غوندې چل ول او دوکه نه راځي. داسې سبق ورته میلاو شو د افغان د لاسه، بیا به په ټول عمر کې دلته امریکا نه راځي. اغیار لګیا دی کوششونه کوي، کلیم صاحب اغیار لګیا دی کوششونه کوي، زمونږ په منځ کې دیوالونه کوي. دا یادوه چې بل دی وکي صفت د ځان خوار څوک صفتونه کوي. دا یادوه چې بل دی وکي صفت د ځان خوار صفتونه کوي. نوره دنیا تر سپوږمۍ بره لاړه، پښتانه خپلو کې جنګونه کوي. نوره دنیا تر سپوږمۍ بره لاړه، پښتانه خپلو کې جنګونه کوي. ما ته یې په عمر کې خندلې وي، ما ته یې په عمر کې خندلې وي، نن به چې زړه څه ورته ویلې وي. اسې اخوا دېخوا رقیب نه ګرځي، اکبر جانه اسې اخوا دېخوا رقیب نه ګرځي، سپی چې د شپې غپې سی لیدلې وي. یو څو مختلف شعرونه دي. عجیبه خلک دي د ورځې به تسبیح اچوي، عجیبه خلک دي د ورځې به تسبیح اچوي، شپې ته د یو بل په کورونو به ډاکې اچوي. دومره خوږېږمه چې څوک دې زړه ته نه تیر کړي. امید صاحب دومره خوږېږمه چې څوک دې زړه ته نه تیر کړي، دومره ترخېږمه چې خلک دې له خولې اچوي. دومره خوږېږمه چې څوک دې زړه ته نه تیر کړي، دومره ترخېږمه چې خلک دې له خولې اچوي. زه او جانان خپله پرده چې خپله نه وساتو، دیوانه صاحب زه او جانان خپله پرده چې خپله نه وساتو، چرې پردي خلک په چا باندې پردې اچوي. زه او جانان خپله پرده چې خپله نه وساتو، چرې پردي خلک په چا باندې پردې اچوي. داسې وخت راغلی سي خلال چوک شاته چرته ښایي، هر یو سړی دې تر کمر او تر کندې اچوي. خدایا تر څو به سره ولني پښتانه خپلو کې، محبوب جانه خدایا تر څو به سره ولني پښتانه خپلو کې، خدایا چې کله به ټوپک له دې اوږې اچوي. وسلام، ډېره مننه ملګري.